السلام علیکم ګرانو دوستانو، امید کوم چې تاسو بخیر. په دې نننۍ ویډیو کې به چې څنګه تاسو په دې انټرو کې وکتل، موږ به دا ګورو چې په افټر افیکټس کې د فلایټ انیمیشن به په یو میپ باندې په یو نقشه باندې به څنګه جوړوي. نو راځئ چې وګورو. ښه جی، نو افټر افیکټس ته چې راشئ نو نوی کمپوزیشن به والئ او د دې به موږ 1920 by 1080 به کوو. د دې به چې دی که نه زه ټایم وساتم 15 سیکنډه، ټیک ده، او بیکګراوند به بلیک کوو. هغه نه پس به داسې چلو کوي چې خپل ایمیجز به راوړئ پروجیکټ ته. ها ټیک ده، نو اول به داسې چلو کوم چې اول به ټول نه اول زه دا میپ راوړم. میپ ما چېرته نه راغیستی، یاره په ګوګل کې سرچ وکړئ، هلته نه راولئ چې لږ ښه ریزولوشن وي، ځکه چې بیا دا مونږ انلارج کوو، مونږ زوم ان کوو چې د دې تصویر دونه نه خرابېږي، دا کوالټي دونه نه خرابېږي. ټیک ده، باقي تاسو هر ځای نه راغیستی شئ، ستاسو خپله خوښه ده. ښه، ما یو میپ راوړو او زه به داسې چلو کوم چې دا پوینټر به هم راوړم او پوینټر به چې دی که نه دا به مونږ د میپ نه بره کیږو دلته په لیر باندې، هغه ځکه چې دا مونږ ته ویزیبل ښکاري. بل بس دا کار وکړم چې دا میپ چې کوم دی که نه دا به زه لږ زوم ان کړم، دې به مونږ دا سکیل به لږ غټ کړو او دا به زه راوړم دلته به کېږدم. دا به راوړو زما په خیال پېښور ته به راوړو. ټیک ده، ستاسو که خوښه نو بل چېرته یې ویسئ. ټیک شو، چې پېښور ته م راوړو، زما په خیال دغه تقریبا پېښور دی. چې میپ هم راوستو او پوینټر هم راوستلو، نو په پوینټر کې که تاسو په انټرو کې که غور کړئ نو دا پوینټر چې دا د یو باونس سره چې دی راځي، راوچتېږي. هغه باونس به پکې څنګه راولو هغه اوس به مونږ ووایو. خو که د دې زه سایز یې غټوم یا ورکوټی کوم، انکر پوینټ د دې په منځ کې دی فلحال. هغه انکر پوینټ به مونږ څنګه چینج کوو، هغه به مونږ داسې چینج کوو چې دا لږ تاسو زوم ان کوئ او دلته به راشئ، دا چې کوم دی پین بیهایند انکر پوینټ. ټیک شو، نو دا به سلیکټ کوئ او د دې کې چې کوم دا انکر پوینټ تاسو ګورئ که نه، دا به ډریګ کوئ او دا به لاندې را ونیسئ. که د دې به زه سکیل چینج کوم نو دا به څه وکړم چې زه به دا کومه، دا به اول 0 کومه او دې خوا چې راشو نو دا به دلته کو 2.5 دونه به. ټیک ده، دا چې اوس تاسو ګورئ چې دا غټېږي نو دا د لاندې نه راوچتېږي او دا خپل سایز ته راځي. یو بل شی پاتې دی چې هغه پکې مونږ هغه باونس به راولو. باونس به څنګه راولو؟ دا یو ویب سایټ دی او دې ته به تاسو لاړ شئ او دلته نه به دا کوډ راولئ. ویب سایټ کوم یو دی؟ نو دلته به تاسو راشئ او دې ویب سایټ نه به دا کوډ راولئ. اوس چې دی ویب سایټ د چا دی؟ ویب سایټ نه یاره زه نه یم خبر د چا دی، خو کوډ دا د دې ما هم یوز کړی دی او تاسو هم یوز کولی شئ. زه به لینک چې دی د دې په ډسکرپشن کې تاسو ته به یې درکړم، دا تاسو دلته راشئ او دا کوډ ترې راولئ. نو دا به تاسو چلو کوئ چې سمپلی دا به کاپي کوئ، دا کوډ دا به سلیکټ کوئ او دا به کاپي کوئ. دا کوم یو دی؟ دا چې دی دا باونس ورژن 1.2 دی. ټیک شو، ها، نو دې ته به تاسو راشئ او دا به داسې کاپي کوئ او واپس به خپل افټر افیکټس ته لاړ شئ. چې افټر افیکټس ته واپس راشئ نو دلته چې کوم ستاسو دا پوینټر دی په دې باندې د سکیل والا چې دغه کوم دی، ټیک شو، نو دلته به راشئ تاسو او الټ به دباو کوئ او هغې نه پس به دا کوم دا د ګړۍ دا نشان چې دی په دې باندې به کلیک کوئ. ټیک شو، چې دا مو کو نو دلته به تاسو ته دا یو بل فیلډ راشي، دا یو دا لاین به راشي. تاسو به څه چلو کوئ چې سمپلی کنټرول وی به وکئ او هغه کوډ چې موږ کوم د هغه ویب سایټ نه کاپي کړي و هغه دلته پیسټ کړئ. بس دغه عمره شی دی. اوس ګورئ، ټیک شو، دا هم چې وچلو نو دغه شی دی. ښه، یو ځل بیا وچلو او یا به داسې چلو کړو چې دا یو پوینټ چې کوم دی دا به لږ را دې خوا کړو، دا انکر پوینټ، ځکه چې دا باونس پکې موږ لږ زر کتل غواړو. ټیک ده، دونه یو کوئ، ټرای کوئ. هغه دی چې څونه باونس زر غواړئ نو هغومره دا دویم انکر پوینټ چې دی دا تاسو یا یو خوا یا بل خوا بوتلی شي. لیفټ ته راولئ نو هغه به ستاسو باونس به زر راځي پکې. ټیک شو، دغه شی دی. ښه، اوس به موږ دا چلو کړو چې یو تاسو پوینټر جوړ کړو که نه، یو دا لوکیشن د پوینټ، نو تاسو ته موږ ته خو ظاهره د دوه پکار دي، ځکه چې یو خو د اینډ پوینټ دپاره هم پکار دی. نو اوس دې کې موږ هر څه انیمیشنز وکړل، صرف تاسو به دا وکړئ چې دا به کاپي کوئ او دا به پیسټ کوئ. نو چې کوم دا دویم پوینټر تاسو راغو
دا به تاسو راولي خپل ډیسټینیشن ته دا به تاسو خپل ډیسټینیشن ته داسې راولي ډیسټینیشن موږ چېرته ځو راځئ یاره لندن ته به دلته راشو زما په خیال دغه تقریبا دا به ټیکي نو چې اوس دا تاسو وچلوئ نو دا به تاسو سره پلی کوي داسې راځي ټیک ده نو دې نه پس به موږ څه چلو کړو چې موږ به خپل پات جوړو پات به څنګه جوړو دې نه علاوه چېرته یو ځای کې کلیک کړئ چې لکه دا نه سلیکټ شوي ټیک ده او بیا لاړ شئ پین ټول ته په پین ټول باندې به موږ خپل پات جوړو دلته راشئ دلته لاولنی کلیک کړئ او بیا چې دی دلته راشئ لږ به بره کړو او ډریګ کلیک اینډ هولډ ډریګ به کوئ ټیک شو داسې وکړئ او چې ځکه چې دا کرف پکې بیا موږ وروسته راوستی شو او دریم پوینټ به زموږ دلته راشي اوس دا زموږ سره پات شولو اوس به موږ څه چلو کړو چې دا به لږ ماډیفای کړو ټیک ده دا به څنګه ماډیفای کړو دلته تاسو راشئ دلته موږ به د دې دا سټروک چې دی که نه دا به موږ رنډ به واخلو ځان سره چې لږ اټلیسټ ویزیبلي بل به موږ څه چلو کړو چې سټروک چې دی که نه د دې به لاین کیپ چې دی دا به موږ د چلو کړو چې راوند کیپ به کړو ټیک ده دغه راوند شولو تاسو سره بیا به موږ دې کې موږ چې دی که نه ډیشز اډ کړو ټیک ده دا خو یو لاین دی لاین دونه ښه نه ښکاري هغه ډیشز موږ سره ښه ښکاري ټیک ده دا به تاسو چینج کوئ اکورډینګ ټو چې ستاسو انیمیشن څنګه دی ستاسو سره ایمیج څنګه دی اوس به پکې موږ دا کار وکړو چې د پات په لږ غونته کې سټریټ کړو سټریټ دا چې دا بینډ به پکې لږ نیچرل بینډ به کړو ټیک ده هغه به څنګه کوو واپس راشي تاسو خپل پین ټول ته او پین ټول باندې به دا موږ ایډجسټ کړو دا به داسې کوو چې لږ نیچرل غونته کې پات لږ نیچرل ښکاري اوس به موږ په دې پات باندې انیمیشن کوو چې لکه دا د دلته نه شروع شي او دلته کمپلیټ شي هغه به داسې کوو چې تاسو شیپ لیر کې تاسو به دې خوا راشئ دلته اډ ته او اډ کې به تاسو ټریم پاتس سلیکټ کړئ ټریم پاتس هم سلیکټ کو نو دې کې به تاسو راشئ بیا دلته خپل پوینټر به چې دی دې خوا راولئ سټارټ ته دلته چې کوم سټارټ دی ټاګل دا به پریس کړئ او دلته دا زیرو دی نه سوري سو دلته دا مونږه اینډ به زیرو کو ټیک ده په اینډ باندې به دا ټاګل کو مونږه او زه وایم چې دلته راشي تقریبا یا زه دلته یې کوي نو هغه مونږه چې زمونږه دا پات کمپلیټ شي نو دا دلته چې راشي نو دلته به بل انکر پوینټ مونږه ورکو او هغه به 100% شي ټیک ده ها اوس پکې یو بل شی دی چې موږ سره خو دا انیمیشن راغو ټیک ده نو دا چې راشي تاسو ګورئ دا داسې لګي زه به ورسره دا ایریا به لږه کمه کمه دا به داسې لګي ټیک ده ها اوس یو بل شی دی چې تاسو وګورئ نو دا چې کوم دا لوکیشن پوینټس دي دا دواړه هم په یو سات باندې ښکاري نو زه غواړم چې دا دویم چې کوم اینډ پوینټ دی دا لوکیشن پوینټ دا چې دی اله وښکاري چې کله دا پاس چې دی دا دلته دې پوینټ ته راورسي هغې له موږ څه کوو چې هغې له تاسو صرف د دې دا چې کوم انکر پوینټس دي دا به راولئ او دا به دې خوا کوي ټیک ده تقریبا دونه به ټیکي دا به موږ فټ کړو چې دا لږه ښه ښکاري ٹھیک شو زما په خیال دا ټیک دی یو بل شی پکې موږ اوس دا کوو چې دا موږ خو پات خپل جوړ کو زموږ دا لوکیشن هم دا پوینټ سټارټ او اینډ پوینټ موږ سره رالل خو په دې باندې به ښه دی چې یو جاز هم په دې باندې موږ واچو چې هغه جاز هم په دې پات باندې ځي د دې پوینټ نه د اینډ پوینټ ته هغې دپاره به تاسو د یو جاز پی ان جي راوالئ چېرته ګوګل نه ډاونلوډ کوئ او هغه به تاسو دې خوا راوړئ او دلته به د دې پاسه واچوئ داسې ښه اولنی کار به موږ دا وکړو ظاهره د موږ ته سایز ورکوټی کول دي خو هغې نه مخکې یو کار به دا کوو چې څنګه مخکې وختي موږ د لوکیشن پوینټ سره وکړل د دې موږ انکر پوینټ چینج کړو نو د دې هم به موږ د دې جاز به هم موږ انکر پوینټ به چینج کړو هغه ولې هغه ځکه چې موږ چې دا کله په دې پات باندې ځي نو چې هم په دې انکر پوینټ باندې موف کېږي
دا انکر پوینټ په روسته یا په منځ کې نو د هغې موومنټ به ډېر عجیبه غونته کې ښکاري نو ځکه ډېر مخکې موبوزۍ به تقریبا دونه به ټیکي ډیپینډ کوي چې تاسو سره آبجیکټ څه دی خو هغه اکارډنګلي هغه انکر پوینټ تاسو ایډجسټ کولی شئ بیا ټیک ده زه وایم چې زما په خیال چې دونه به ټیکي دلته به یې پرېږدو ټیک ده اوکې ها اوس به موږ دا چلو کو چې دا به موږ لږ روټیټ هم کو دا اوس که تاسو وګورئ نو دا نه په دغه پوینټ باندې انکر پوینټ باندې دا روټیټ کیږي لګیا دی ها موږ سره چې کوم پات دی هغه خو already create شوی دی نو چې دا جاز هم په هغه پات باندې لاړ شي هغې دپاره به تاسو دا کوئ شیپ لیر ته لاړ شي او هغې کې چې کوم پات دی هغه به کنټرول سی کاپي به کوي او د دې په دې پوزیشن باندې به سمپلی کنټرول وی کوي نو هغه پاس چې دی که نه دا اوس دلته په دې آبجیکټ باندې هغه پیسټ شولو یو شی تاسو دا نوټ کوئ چې دا مونږ چې کوم زموږ سره دا انکر پوینټ دي دا لږ مونږ سره الاین نه دي نو دې دپاره به څه چل کوو چې سمپلی دا دوه یا ایون دا یو چې دی دا تاسو دې خوا راوړئ او دا تاسو دې خوا راوړئ مینولي لږ وګورئ چې دا لاین او دا پات او دا جاز چې دی دا یو بل سره الاین دي او که نه دي که نه نو دا انکر پوینټ لږ غونته کې رامخکې کوي او دې دپاره دا یو انکر پوینټ هم دې خوا راولئ ٹھیک ہے نو تقریبا د دې الاینمنٹ اوس یو دی د جاز د آبجیکټ چې کوم دی او د پات موږ سره دا هم یو ځای هماغه شان یو ځای روان دي یو خبره پکې ده چې دا جاز چې دی دا موږ ته روټیټ کول پکار دي هغه به څنګه کوو هغه به داسې کوو چې تاسو به د جاز چې کوم آبجیکټ دی هغې باندې به روټیشن آن کوي روټیشن به آن کوي او لږ به مخکې لاړ شئ او وګورئ چې کوم ځای کې دا ډایرکشن چینج کیږي چې ډایرکشن کوم ځای کې چینج کیږي هماغلته دې باندې انکر پوینټ ولګوئ لکه فار ایگزامپل دلته چې دی که نه اوس دا پکار دی چې دا موو شي دلته بلې لګوئ چې لږ بیا موو شي دا په پات باندې ډیپینډ کوي چې که پات تاسو سره سټریټ وي نو دونه روټیشن به تاسو ته نه وي په کار خو که پات ګډوډ وي یا خوا دې خوا وي نو هغې کې بیا لږ روټیشن زیات راوستل په کار وي خو دا دونه مسله نه آسان شی دی صرف انکر پوینټس پې لګول دي لږ به نور دغه شان ٹھیک ده راځئ چې دا وګورو یو ځل اخر کې به لږ غونته کې نور هم تاو که زما په خیال چې لږ غونته کې روټیشن یې زیات پکار دلته لږ نور پکار دی ٹھیک ده نو دا یو تاسو سره یو ډېر ښایسته انیمیشن جوړ شولو دې کې تاسو دا هم کولی شئ چې هغه چې کوم ستاسو انیمیشن روان وي هغې کې تاسو نل آبجیکټ هم اډ کولی شئ نل آبجیکټ دا کار کوي چې که تاسو زوم ان یا زوم آوټ کول غواړئ د خپل انیمیشن هغې سره ډېر ایزیلی کیږي
کیمرا پکې اډ کولای شي د کیمرې مختلف انګلز نه پکې انیمیشن اخیستلی شي خو هغه لا ما کور کړي نه دي نو انشاءالله چې هغه کله کور کړو نو همدا یو شی به بیا انیمیټ کوو په ډیفرنٹ په مختلف د کیمرې انګلز نه یا مختلف انکر پوینټس سوري نل آبجیکټ چې ورته ولګئ نو په هغې باندې به هم بیا موږ دا پریکټس کوو د دې خو فلحال دپاره همدونه زما په خیال چې کافي دی او امید کوم چې تاسو دا ویډیو خوښه شوي که چینل هم نه یې سبسکرایب کړی نو مهرباني وکړئ سبسکرایب کړئ ویډیو لایک کړئ ویډیو شیر کړئ آنلاین یې ګورئ او انشاءالله په بله ویډیو کې بیا ملاقات کوو الله پامان